الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على رسول الله وبعد د مریترزون محترم الیدونکو کتنکو اویدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ز سفیل الله حماز د نبوی سیرت لخبرونه سره یو زلبیا 174 پړکه حاضر یم محترم الیدونکو پته را خبرونه ک مو ول چې د هجرت په لومړي کال کې مې په خرامانسته شوه وې چې د اغیلو جملې څخه یو سو په خې اجمالی شکل باندي ستاسو په حضور کې عرض کوم لومړی خدا واچې د هجرت په لومړی کال په دا سه حال کې چې د هجرت څخه نګدي اتمیا شتي رښوی وی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم له ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها سره و دا په دا سه حال کې چې نکاح دی کال په خو د نبوت په یو لسم کال د ام المؤمنین حضرت حضرت خدیجه کلبره رضی الله تعالی عنها لومړی یې سخورسته سر تر رسید لیو دویمه پیخه چې پتی رخپرونه کې یادونه وشو هغه د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه لورې د رومه په نوم صاد مسلمانانو لپاره اخیستل او وقف کول وو دریمه پیخه چې رامز د شله هغه د روزي فرزيته او دغ راز د اختر د المنزون او د قرباني فرزيت یا د قرباني وجوب او هم د زکات فرزيت د حکمونه هم د هجرت په لمړی کال کې رامان ستاسو کیسه هم د زکات د فرزيات په اړه علماي کرامو اختلاف کړه مولانا کنديلوي رحمت الله عليه جونګي دغه پيخه د هجرت په لومړي کال کې ذکر کړي و نو زکه منګا استاسو هزارو پر وړاندې دغه پيخه هم د هجرت د لومړي کال د پيخه په فهرست کې بیان کړل لاغيروس رسول اکرم صلى الله عليه وسلم و صلوعه مبارزه پهل کړل چې دغه په نتیجه کې د قريش لور له دول ډول ډول اختار او دړکو سخه رسول اكرم صلی الله علیه و سلام مواجه شو چې لمړی کار ادا وکړه قریشو عبد الله ابن ابي ابن سلول ته یو خطر او لګ ترسو لمکه سخه راغلي مهاجرین د بیرته وشړي او یي قریشو ته وروسپاري چې رسول اكرم صلی الله علیه و سلام د رئیس المنافقین دغه دسیسه لرا پیدا کیدو مخ کې کی تر مخ کې څنګه کړل پخپل ځای کې شان ډکړل لا غي ورستو یا وبلا پی وختي اغه هم د سيرت په کتابونو کې د سعد بن معاذ او د اميه ابن خلف سره د مکالمه په نامه باندې اديږي هغه را مست شله هغه د قريش په دغه کوشش کو ترسو په یوناني ولاره مسلمانانو ته تکلیف اذيت ور ورسي يا بيد منافقين او همکاري تر لاسکړه لا يا بيد يهود همکاري تر لاسکړه لا تر نه پري خدل ترسو مسلمانان په مدینه منوره کې په هوษา او ارام اراما ژوند تیر کړی او د پزړه نه هواردل زکه قریش له دو په لوه د مسلمانانو د ترقې او پرمختګ خطر احساس کړه یو خو مکه کې مسلمانان د تا ل تجربه سخدا ثابت کړي و چې د ظلم او د جبر هغه انتها دی برداشت کول شي اماغه چې په مکه کې مسلمانانو باندې ډول ډول ظلمونه و شو او مسلمانانو ټول د اسلام په خاطر په پراخه بشانه قبول کړ نو قریش د مسلمانانو ل صبر زغم او حوصله سره خبرو بل دا چې په مدینه کې هغه وخت کې دوه ستر طاقتونه چې او او بل خرجو دوی خبرو چې دا دوه صبر قوتونه دي او کچې دوی همکار مسلمانانو تر لاس کړل بیا مسلمانانو د فار سرخوګې جوړي او همداسې وشو نو زکه به وخت په وخت به دغه مسلمانانو پر خلاف د سیسی جوړول تر سو غیته عملی بڼه ورکړي رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به الله به امر او حکم هغه شند کړل اماغو چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم والسواله مبارزه پیل کړل یو پیخه چې مخ کی خبرونه کوي ما یادونه کړې چې زبای تاسو ته راتلون غ خبرونه کوي بیان او معقده امیه ابن خلف سرد حضرت سعد ابن معاذ مل مستعوا سعد بن معاذ ده بخاری شریف په روایت کې راځي د بچکل مکیه ته لاړن امیه ابن خلف کرا به وسید او امیه ابن خلف بچکل مدینه منوره ته راغل نو سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه کربه وسید او د قریش تجارت د شام د شام د هیوات کې کېده د مدینه په لار راو دي تیرېدل نو یو ورځ دا شو چې سعد رضی الله تعالی عنه په داسه حال کې چې د ایمان راوړه ده مکیه ته راغله نو امیه ابن خلف کرا میش یعنی د مل مستیازه هغه د معمول مطابق زکه چې د په زمانہ جاهلیت کې بچي هم راغې را هم د کربوسې د وسې چې ایمان راوړې هم د امیه ابن خلف مل مو نو ورته ویل چې غواړه مزه بیت الله الحرام ته لاړ شمه او طواف کوم امیه ابن خلف ورته رازه چزو کله چې د طواف ترواشو بلار کې ابو جهل ورتف مخ راغې نو ورته ویل چې او اميه دا سوق دا هغه ورته صاد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ معرفي کړه نو وی وری چې دا خو مسلمان شوي دا او دا څنګه په جرأت سره په خانه کعبه کې طواف کې او دا د جرأت چاور کړه او ځن نه پرېږدم چې دا, دا, دا خپل طواف دلته سره ورسه صاد ابن صاد ابن معاذ ابو جهل ته په لور आवाज خبرې پیل کړي اميه ابن خلف ورته وایي چې دا خپل आवाज دی ټټکا صادم نو معاذ د اميه ابن خلف چې کوربه و دغه هم پروا نه کړ ورتوی ویل <سؤال> چې اے اميه ابن خلف ما پرېږده چې زده د پسرګو کې سرګي ورواچو په یاد ولرکاماته مدلته تاوان ورسو نو تاسو تاسو به شام ته په کمل ارځی او یاد ولر چې ما د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه اوریدلې چې ته په مدینه کې وجل کیږه اماغه و چې اميه ابن خلف بیا د بدر په غزا کې د مسلمانانو لله سبو وجل شو او ابو جهل هم و وجل شو اماغه بخاری شریف کی روایت کې لیکلي چې امیہ به اس کلا مدینه ته نته ځکه چې در رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هغه شنګوی وړاندوی نه بچکه موږ هم د کفار په اړه و هغه به الله رب عزت سرته رسول او هو به هغه امر به کېد چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به دې په اړه وې امر هغه چې روایت کرازی کلا چې امیہ ابن خلف د بدر غزات ابو الکیده هم دینته خزی ورته وای چې تاسو د هغه خپل انصاری ورور یعنی د سعد خبره یاد نه ده چې ویلی چې تبه په مدینه کې وجل کیږي ناغه ابو جهل ورته پیغور ورک او د جګړې د پاره روان ک د خپل مرګ نشیرته خبر او د مرګ فرشته ده د خپل عجل زیته بو اماغه و چې کله ده ال دور رسید د بدر په غزا کې د مسلمانانو الله سره و وجل شو نو عارض مې دا کوم دوستانو چې د قریشو سرداران او یا د مکی مشرکین د نغوختل ته مسلمانان دي کپه مدینه کې په آرامو وساجندو کې او په مکه کې خو یې حص کړه دی نبرې خو دل چې دلته توافق یا چا کردې شپو کې یا د چا د مل مانشي او یا د قریش یا د مکی قریش هم نبرې خو د رسول مهاجرینو سره تعلقو کې یو قسم بایکات او مقاطعه اعلان کړو نبره تګ راته ګر سره کوو نبره هغه دلته بخپلو ځایونو کې پرې خودل أما رات چې یو ځل قریشو دنه مخه خو عبد الله ابن ابي ابن سلول ته خط لیکره او ترسو مهاجرين وشړي چې په هغه کامیاب نشو برای راسه مسلمانانو ته یو اخطار لیک ورولېګ هغه کی ورته لیکلیو چې په دې غره نشي چې تاسو مدینه ته تا لاړ یا موږ بستا سو پر خلاف وسلواله مبارزه نکو او خپل هغه تحریک او خزغته عملی بړنه ورکو موږ ها په دې هاڅه کوشش کوي چې ترسو د تاسو مخه ونيسو او منګا پدې پلان کیو تر سوچ تاسو پدې وته واني ګوتا سل مدینه منورې څخه به هرکو دا خطر چکهله دی قریش لوخه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تراغه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم په روایت کې راځي چې له دې وروسته به ټول شپدا سرناتې راول زکه خطر ورته یو طرف ته دی یهودو خطر چې په مدینه کې بل د منافقینو خطر چې د قریش سره هم همغی او بل د قریش خپل دیږي و جده دې د پاره خطر او چې نس غمل مسلمانان د په مدینه کې ژوند وکړي نو رسول اکرم صلی الله علیه و سلام بشپاره ناتېره رو ودا روایت کې راځي چې واشپا رسول اکرم صلی الله علیه و سلام اعلان وکړي کوم رجل رجل صالح او نیک سړی په راو کوي روایت کې راځي چې سعد بن وقاص رضی الله تعالی عنه را مختش می وني یا رسول الله زه تیار مچ نن شپه پرتا پاره وکم رسول اکرم صلی الله علیه و سلام هغه ته دعا وکړه لا دا پیرام د روانه و تر سوچ د قران اعظم شان د آیات نازل شې چې والله يعصمك من الناس پروردگار عالم بتا د خلکو له شر څخه جغوري او په امان کې بساتي اغه رسول رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اغه پیره چې پرده باندې دبا بکیدله اغه لزان څخه لري کړله او صحابه کرامو ته ورته اوس الله رب ال عزت زماده ساتن حفاظت په خپل غاړه واغست لا غیر رسول الله رب ال عزت مسلمانانو ته د جګړې اجازه وار کوله قران اعظم شان کې د جګړې د اجازه اړوند کم آیات نازل شوې غدا ده غداسې چې اودین للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله علان نصرهم لقدیر د دې ته د جګړې او د قتال اجازه د دې په خاطر ورکړ شوې ده چې پردی باندې ظلم شوه دوستانو سیرت نور وبرخوږه بمولستی په مدینه کې په مکه مکرمه کې پر مسلمانانو باندې ډول ډول ظلمونه وشو دا غیر جمله سکه د حضرت بلال رضی الله تعالی عنه واقيدا د حضرت سوميه چې د ابو جهل لور په شهادت ورسول شو کله چې د مدینه ته راغله دلته زې پیدا کړه عسكري قوت تر لاسه ک الله رب العزت بیا دې ته د جګړې اجازه ورکړه او دا جګړه منهای سي جګړه نه و بلکې دې ته پاره تر سود د باطل بي خو بنیادو واسي او درسو قریشه ته وخی ته اوس منګه هغه مسلمانان نه چې تاسو د ظلم او ستم په مقابل کې به موږ غږ پورته کوو اوس منګه د دې توان او قدرت تر لاسه کړې ترسو تاسو په سترګو کې سترګي واچو نو د وسلوال مبارزي نور برخه د وقفین رستم محترم uridine کولتا سره شریکو د وسله 파را یو لنډ دملرو لمونګه سره پاتې شي بیرته راګرځو بیا هم خره غرس محترم uridine کول چې د پروردگار عالم له نور مسلمانانو ته د جګړې کول او اجازه ورکړل شو رسول اکرم صلی الله علیه و وسلم وسلوال خزختونه شروع کړل چې داغه په دا نتیجه کې رسول اکرم صلی الله علیه و سلام قوس اسیمو تا یو څه سریه ولې غره او د دې وسلوال خزخت وسلوال مبارزي دوه هدفونه یو یو خدا ترسو د مکی او د شام یا د مديني او د مکی د لاري حالاته سخر رسول اکرم صلی الله علیه و سلام ځان خبر کی دا په دې خاطر چې د قریش تجارت د شام په لورې او د بادمدینه په حدودو کې تیرېدل او بیا به شام ته ترل رسول اکرم صلی الله علیه و سلام غوختل چې دغه د شام او د مکی د لارې حالاتو څخه ځان خبر کی ترڅو کله چې دې قافلات د مکی په پل... ل مکی څخه د شام په لورې زی نو دې په تجارتی قافلې باندې بریدو کړی ترڅو دغه اقتصادي ضربه ورورې شي د ددي وسلواله مبارزي او د دد ددي وسلوال خځخ یو هدف داو دویم هدف چې د سیرت کتابونو نکره هغه داو چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم له یو خطر سره مخ نه وو له لري خطر هغه د قریش په شکل کې وو داخلي خطر له دوه قسمه یو له منافقینو چې مشريه ابو ایبن سلول کاولا او بل د مدینی یهود چې مدینه د غیر چار پیر بسیمو کې پراته وو د دې پزروونکو هم دا نه حوار دله چې مسلمانانو دلته پارا مژوند دا درې دوره خطرونه وو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د دې وسلواله مبارزي او د دې جنگي خواځښت دیم هدف دا و تر سوچ په مدینه کې داخل یهود او منافقین تداور وخی چې منګه اوس د دې توان لرو چتا سره وسلواله مبارزه وکاو او تر او دغه راست لري پر پرته سیما مکه کې قریشه دا دروخه یتي وسه هغه مهاجرين ندي چتا سي بې مکه کې ظلمونه کول او دی به په پراخه ټاندا تاسو هغه زغ ظلمونه زغمل او برداشت کول به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم لدی رستا د هجرت په لمړی کال وسلواله مبارزه شروع کړله ته د هر په جمله په نتيجه کې یو څه سرييه رامز ده شلي واړه مچدل ته د سرييه او د غزي ترمنځ یو توپير بیان کړم سيرت كتابون علي کې چې سريا هغه وصلوال مبارزيت ويل کېږي چې رسول اكرم صلى الله عليه وسلم صحابه کرام چیرته د بريد يا د حمله کولو په خاطر ليګلي وي او په خپل رسول اكرم صلى الله عليه وسلم په حقيقه ګډون نه وي کړي هغه ته سرييه وې او غزا هغه ته وی چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلام په وسلواله مبارزه کې په نفس نفیس پخپل شرکت کړی وی او خپل ال د جګړه کړی وی جګړه شوی یا نوی شوی خو رسول اکرم صلی الله علیه و سلام په هغه قافله او کاروان کې غډون کړ یغه ته غزا وی لکه د بدر غزا د احد غزا د خندق غزا د موته غزا د حنین غزا د ټوله هغه غزاګان دي چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلام په خپل تل او لکه د سیف البحر سریا امدارنګه د خرار سریا د ابوا یا د ودان خ... آ... سریا یا غزا نو سریا حق تو الکی چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم تل نیو البته صحابه کرام روان کړي نو رازم د هجرت په لومړی کال چې کومه سریا رامسته شي رسول اکرم صلی الله علیه و سلم په امر باندې کوم وسلواله مبارزي رامسته شي دغه په صرف فهرست کې اول نازید دا سیف البحر په نوم باندې سریا دوستانو د دې سریا لسیړنو نمخ بیا د وضاحت وکړه ما هغه دا چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم کړه چې وسلواله مبارزه شروع کړل نو غوختلې چې د قریش هغه اقتصادي وضعیت چې د هغه ته صادمه ورسې زکه د ټولم مق... د مکی اوسیدونکو د قریش او د سرداران او غیر سرداران د حقی د ژوند کم بنیاد چې واغه په تجارت باندېو د مکی د خلکو ژوند د تجارت او اقتصاد سره تړلې و او رسول اکرم صلی الله علیه و سلام وختل ترسو د دې اقتصاد ته صد او زربه ونرسیږي قریش په منا نشي ماتي دره او د قریش تجارت هم کوم ملک ته او شام ته او شام په داسې ځکه واقعو چې په لار کې به مدینه باندې تیرېدل یعنی مکه په دې یو طرف کې مکه واقع او بل طرف کې شام په منځ کې مدینه مدینۃ المنوره واقعو نو د دې بچکل مکه سه شام ته در رسول اکرم صلی الله علیه و سلام دا ټول لار دا خپل ولکه کې ونی ولاو غزمی به پیټې راوړي تر سوچ پیدا کی چې چرته د قریشو کاروان له مکه څخه شام ته روان دي یا له شام څخه مکه ته روان دي تر سو پر هغه بریډ وکي او د هغه هغه تجارتی مالونه په خپل ولکه کې واخلي هدف دا و چې د اقتصادي توګه بملا مات شي اما هغه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د مشاهرین چې مشریه د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سکتره حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه کولا هغه تا ور کړل او د قریش هغه قافله سارله چې هغه د دریسو کسانو او امدارنګ د دا وخانو او امدارنګ د دا تجارت په مال باندې مشتمله قافله مشرې ابو جهل کوله او ترڅو هدف د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دوت دغه قافله راونيسي او د دې د مالونه ضبط کړي وچره رسول اکرم صلی الله علیه و سلم لور لیگل شوی صحابه کرام سیف البحر سیمه ته ور رسیدل نو خبر شو چې ابو جهل د خپل قافله څخه په خو لدی سیو صحته ير شوی نو په دغه راس قریش لدی زیسه صحه په امان کې لاړه نو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم لور لیگل شوی صحابه کرام بیرته راستانه شو دغه وخت رسول اکرم د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د بیرغ رنگ سپین او ادا په اسلام کې لمړنۍ بیرغه چې رسول اکرم صلی الله علیه و سلم په خپل لاس تړلې و او ددې سریه مشرې د مسلمانانو لوري حضرت حمزه او حمزه ابن عبدالمطلب کا ولا او د قریشو لوري ابو جهل بخبل دې قافلې مشرک ولا چې لشام څخه د مکه په لور روانو نو دغره راست د رسول اکرم صلی الله علیه و سلام د بیرغ رنګ سپین وو او جګړه ونشوه ځکه د سیف البحر سیمه ته رسیدو ورو وړاندې د قریشو هغه قافله له هغه سیمه څخه په خوندې توګه مکه ته رسیدلې وه لدی ورستا د هجرت په همدې لمړی کال د شوال په میاشت کې یو بله سړیا رسول اکرم صلی الله علیه و سلام ورګل چې دا د رابخ په نامه سړی یادېږي د دې سړی مشر حم د رسول اکرم صلی الله علیه و سلام د ترځوي عبیده بن الحارث ابن عبدالمطلب د کوله رسول اکرم صلی الله علیه و سلام شپږ ته کسې ځډله د مهاجرینو دا, دا تیار کړل او مشرې عبیداء ابن الحارث تور کړ د دې هدف هم د قریش او د مکی د مشرکینو هغه تجارتي قافله لوټ کوله او په دغه وخت کې د دې قریشو د قافلي مشرچ د هغه ابو سفیان کول ابو سفیان د معاوی رضی الله تعالی عنه پلار ابو سفیان ابن الحرب نومیده دا. دا هم د قریش یو سردار او د دې قافلي مشر د پلاس کې و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چې کله داش په تکسیزه لخر د دې قافلې د تعقیب یاد د دې قافلې د مخ نیول لپاره ولېګل نو کله چې هغه سیمه ته ور رسیدل نو جگړه راهمنستانه شوه دا هم د قافله خپل لار تل او په خندیتوګه مکرمه ته رسیدل په مخ کې قضیه سیف البحر کې ما وویل چې هغه قافله د سیف البحر سیمه ته رسیدل نه مخک تل نه و بلکې سره مخامخ هم شول ال تمنه دا خبره پاتې و رسول اکرم صلی الله علیه و سلام له نور لګل شوې صحابه کرامو غوښتل چې اغه سره جګړه وکړي واغې هم جګړې ته آماده وو قطرمنځی مجدی ابن عمرو الجوهنی په نام یو کس منسګړی ته وکړن او پدې توګه جګړه رامستانه شولا او د دویمه قافله چې د رابخ په نامه سړی چې یا دې دل چې د مسلمانانو لوري مشر عبیده ابن الحارث کول او د کفار لوري مشر د خپل قافله ابو سفیان کول دغه ت بیا مسلمانانو هغه د کفار او قافله و نه مونډله او په دغه وخت کې د مسلمانانو د بیرغ رنګ هم سپین وو او د بیرغ وونګه چې واغه مستح ابن اساسه وو د هجرت په دریم کال د خراب په نامه یو سړی را منځته شله دا د هجرت په نومړی کال د زیقیدې په میاش کې دا سړيه را موږ ته شرط دي سړيه مشر د مسلمانانو نور سعد ابن ابي وقاص رضي الله تعالی عنه او مسلمانانو شمیر په دغه سړيه کې شلتن وو او رسول اكرم صلى الله عليه وسلم امر وکړ ترسو بیا هغه د قریشو کوم قافله چې دا له هغه مخونې سي خو رسول اكرم صلى الله عليه وسلم ورته دا یو توصيه کړي وا چې کله تاسې د خرار سیمه ته ورسېږئ کوم قافله په مخ راغله لا خور سره وجنګيږي او غا قافله راستنه کوي او کمو ونند ویلا او قافله ته لی و بیا تعقیب کوی مو بیرته راستانه شي اما غو چې سعد ابن ابي وقاص د خپلو کسانو سره چې کله د خراب په نام سیمه ته ورسېدل نو د قریش قافله له غي زه سخه خوندی مکه مکرمه ته لی و نو رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د امر په اساس غ سعد ابن ابي وقاص ل خپلو کسانو سره بیرته مدینه منوره تراستون شو نو محترم ولیدونکو زمنګ دنن راځي خبرونه تر همدې ځای پورې و تراتون کې خبرونه پورې مو په پاک پروردگار عالم سپارم هر ځای کې چې آستي خا د و آباد او سوکار اوسي والسلام علیکم ورحمت الله وبرکات